بسم الله الرحمن الرحیم شروع پا نام دا رب ذل جلال دا یو کور دیو ادی کډی رضیاته خاموشی دا د پښتنو کورونه داسې خاموش نه وي ځکه چې پای کې غنه وي ګونه وي کله کله پکې بچیان وي مور وي پلار وي دا یو شکیل نو ملکته شه د درې بچیان روکتی دا رخصوی دی دوه میاشتې مخکې په ګوجر خان کې شکیل راغ اوس خیبر پختونخوا ته کلی ته او نن زما یو کوشش دی چې د بچو د پاره آواز اوچت کم چې دا هر چرته چې دا خپل پلار ته رسی راځي موږ سره څنګه یار شکیلا طبیعت خری ټیک ټاک خیر او دادې مزوې دی مخکې شه ښه دا راته وایي شکیلا چې دوه میاشتې مخکې جی دوه میاشتې مخکې څنګه ورک شو درې ماشومونه دا عجیبه د کور نه ورک شو موږ سره نږدې پارک و پارک دونه نږدې و چې زمونږ آواز به مو پارک ته رسېدو ماشوم ته مونږ آواز کولی شو چې راشه بیا دونه نږدې و د پارک ته درې واڼه ووته او تقریبا لشل منټه پس چې مونږ د زمونږ مورکۍ چې کوم د هغې معلومات وکړو نو بیا نه و درې واڼه د کور ووته او درې واڼه غیب شو جی درې واڼه غیب شو تو ژوندی څنګه یار بس په مړونو حساب یم جی دوه میاشتې جی دوه میاشتې دلته کې خو زمونږ د نظر نه دوه منټه ماشوم خوشي مونږ خو مالیت په بلاړو یار لکه شکیلا جی بس الله را له صبر راکړی دی جی بس دا مشر چې کوم دی هغه جواد دی جی او یو مخیب او هم دغه به جوړو هغې مونږ ته چې پښتو کې جوړه وای غبرګون کې جی غبرګون څلورو کالو جی غبا یو د شپږو او دوه پکې د څلورو جی نو د ډک کور نه درې ماشومان بهر وځي او غیبیږي دوه میاشتې تیریږي نو شکیل سره منډه نو بس منډه تړله چې کوم دی مونږ پسې ښه کوشش وکړو ښه منډه تړله مونږ والا زموږ چې څه دا وسه کېده جی د پنجاب چې کوم پولیس ته ګوجر خان هلته تاسو رپورټ ورکړو جی رپورټ مو ورکړو دوه پیرې پولیس هم راغله نو بس هغې هم کوشش وکړو خپل دغه نو تا ګوجر خان ولې پرېښودل نیکبخته چې دلته راتلی چې ماشومان نه بغیر ساړه کېده چې ته راشې دلته نه کېده جی دا هغه ځای نه ورک شوي و هلته نه خو زمونږ زړه نه کېده زمونږ زړونه خو هلته پاتې شو جی خو د هغې هغه چې کومې د هغې د لوبو ځایونه وو د هغې چې کوم د ګرځېدو ځایونه وو د هغې د ناستې پاستې هغې ته مې چې کتنه وو ډېر خفه کېدو تکلیف به راته حاصلېده دې کې راته کوم ډېر زیات دغه دی ډېر دغه چېره دی به په کوم حال کې دا ټیکو بیماران نه جی زما بچو باندې الحمدلله سي غټه بیماری کلم نه راغلی کوم یو د ډېر ګډ وډ کې چېرای چې تا درې وانه مې زړه سرونه دي جی زړه سرونه درې وانه دا دوه میاشتې ته نو ته چې او ګرځې دې ای دی والے لاړې اخباراتو کې دې ورکړي نه جی اخبار کوم نه دي ورکړي بس د تکلیف د لاس سره دوه میاشتې وشوې زم بیمار یم خپل کوشش هم واپس وکړو نو بس امور دې سوي بس هغې خو ځان په جړه مړ کړو جی ته څنګه زویا دا څو بچي دا ستاسو دي دا زما درې ورور دي دا څو بچي دا ورښې بس پاک ته وته نو ته سره نه وي نه دنیا سره تر مشکل تا چې بیا را غوښو کوم نو پار د سره مشران دی پکې دا یو نه جی ټول تا نه کښلان دی او یادی کی دی یو زاد یادی خو کوم یو پکې دی یادی کی بچي نو ما دا غوښو جوړ دی خو وخت دی درې وانه ویزا نو تا بابا ته کنه نه زما کنه پنجاب نه پریدم چې مرونه پیدا شي بیا زما زما ته سوت او بابا ته وی چې زما رونه را پیدا کا او ته څه ویځو از دا غانم کو بس وزا دعا غانم کو دعا غانم کو ا بابا ته څنګه ټیک ټاک دا نو سې دي څنګه د کور درې دا غیب شو دا یو نه دونه درې ما شومان دا کومه ما یو کنه چې څه خبره چې دا څنګه غیب شو درې کسان دي بې خیره نه ساوتې ده چې خدای پاک دا چرته لاړو په کوم طرف لاړو دا پاس پیرال روجا انا روجا را لزبرګي میشت دي ما غزبرګه کې په دیار لسم تاریخ چې رکوره وتی دا دوه میشت دوه نیمه میشت شو چې دا مو په جړه تیر
او دا غوډیر خشته واړه واړه کاکی اندی کړه ټول پنجاب کې زما د نو سو پشان واړه نو دا بچی خوزلی د سی واړو چې بغیر زمونږ نه 15 میلیټ هم نه دي تیر کړی زم چې دا بدرې میشتې بدی څنګه تیر کړی نو چې دا بچرته تلی نو داس به لا ته پته نو سوزه زګی دی په سیو کته ها ولی نه پینډې مور په سیټو لو کا تا یتیم خانی دا مندرسې او پنځه پته دې مونږه په جبم نو پوی ها الی ته مو سکول چې ګوجر خان ته تلی وې ګوجر خان مزدوري لته لو مزدوري ها نیم ډوډۍ د نه د ټول عمر دولت یو استقا چل نو شکل سویو چې غیسوري وای کنه وای کنه چې شپې ود شین په خوب کې چې وای ما دا موهبه جواد سہالتی بس د سہالتی چې تکلیف ډیر زیات دی چې د زړه غوخه چې چا نه جدا شي داغي حالات خو هغه خلکو ته پته شي چې اولاد جی نو چې چا زما بچی د کم مقصد او غرض د پاره بوتلی نو ان شاء الله هغه مقصد او غرض به الله پوره کړي هم به پوره کړي زما د زړه غوخه ماته واپس دا د دوه نیم میاشتې تیرې څنګه کړې شکیلا بس په تکلیف هم روټۍ خوري بس روټۍ خو خورو خو بس بس سا څنګه لري یار بس ځان مرا قابو کړی بس د الله را کوم دې صبر را کړی چې سوري وي شکیلا خوب کې چغې وي ما دا موهبه ده ته وي لګا لګا خورا وړول پرې ده بس دا کمونس کو سبقونه واوي او بزی پی کو دا الله ته سوالونه کو نو الله نن بلا سره نشته ستاسو نه بچي زما بلال احمد بلال احمد دا په پیدا شي خزو ګورې ښه چې راشي بیا په دته شوي زما ډیر خوشاله ها خوشاله شې دې ته په تنور شوي سنت بیرانیش دی کې نو بوله مامو نالی کنا لو بو اسا کوم او کنا ها یې خو به خپه کنه کنا ها هم بلال بچي سجدہ کی پروتی او جاڑی سجدہ کی پروتی جما مور بیمار شی باز ٹیم دے زان لچے پخی لگی پستر گو ورزی او جاڑی بلالم د خپل لورونو د پاره جاړي را کوټه کا کېره دی وسر راغټ شو درې ما شو مان دا په خله یادېږي د کور پښو چې د عمر کشي لیونه به د کور خارونه توتی د نه چې په بل خاخ کین عمر بس رډا غرغې سور پسې ګرځي چې خدای پاکا دا خپل مرغې تر لاسه کم سو د خپل کور کم تر هم په بل بنې رینه پرې دی پاتې لا درې وړ چې ستانو رکی کی تاسو زست تاسو صبر ته یار یان در یانې مچ دا تاسو یار الرحم الرحیمین یا الله یا الله داسې سخت پچارانه ولی چې یو نه درې ماشومان دي د کور غیبی ولا شکیلا زه حیران دم چې یاره دا تاسو په تب د پنجاب نه راتلی تر څو چې خپل درې ماشومان تر لاسه کړو ګولو نو بس څنګه به نه راتلو چې دې ماشوم باندې بس چل خپل کوټې ته بلالو زمون کوټې ته بلالو مورې سو کما پړه وېس چلو شو په ما بم څه چل کېدو په زارون نه وغار سم لراټول کو بوجو کې مولا واچول خو بیا به مته خفه کېدو چېرته به خښتې را چلولې وي چېرته به شګې را چلولې وي پلار باندې به هم سم څه چل کېدو د خفګان په ما به هم کېدو مدې روژه کې خو موږ نه پاتې کېږو که دلته پاتې شو زما به هم لټ پیشر زیات شو ویم دا به څه خبره څنګه مسلمانان دا به دونه چا نه لیدلی دی به له ترونو نومونه ورځي د پلار نوم ورځي دا څنګه مسلمانان دي چې چا به لیدلی موږ ته غږ نه کوي او دا چا بچی بوتری ابم او ابوری نه چې دا ماشوم سوي دا خطر سوي او دا خوګټ کټواله دي خپويږي مولا تاسو لډیر زړه صبر درته امين کې خدای دې پړونو کې رحم راوړي الله دې دړک راکاو کې ادي والو ماشومان ورو ته دې وګوره خیر دې مولا دې خپل واړه را واپس کې دا سي بکی هم دا سي بکی نادری ماشومان دې قدر منو دا دې کور دي دا دې دړ قطري دي دار دی دړه قطری دی
دا جب وجود را پیدا دا ډیر زیات ګران وی الله دیو کی چې دا درې کاکیان راشي تاسو ته به تصویرونه هم ښکاری زه د شکیل بای دا نمبر تاسو ته هم خیم د شکیل نمبر ته خپل یاد دی او جی ها 0332 9050 162 0332 9050 162 او ستا پوره نوم زما شکیل احمد جی شکیل احمد جی قدرمنو دغه نمبر دی او په دې باندې تاسو د شکیل بای سره رابطه وکړئ دا پړو زخمی دی پړو خوګ دی د دې پکور کې یو غم دی قدرمنو یو نه دونه درې ماشومان درې کاکیان د دې کور روپتی قدرمنو دی به ورپسې یقینا چې په هر درګر زیدلی خو به وسی داسې شی دی قدرمنو چې وسه او طاقت تینی کنه نو ځان لا په مالت کې روکه چیلیم نشي پیدا کولی دا خو لا درې کاکیان دي او انسانان دي زه شکیلا رب ذل جلال دیو کی چې دا کاکیان پیدا شي تاسو سوکرا بي تو کیو درته وي چې راشه شکیلا لا دړه قطرې دی بوز راشه بلال بچي راشه زویا راشه بچي ابا راجی ها ټیک ته را بولوي دل ها را بولو ته مخه پکې غنه خو زویا ته زما کوکو کاکی ها دا اوس تا پروگرام چو چلی کنه نه دا دا وره بس بیا به خلک وی چاله دا بلال جالی دا بلال کاکیان را ولا نو تا لرا ولی ها صحیح دا بلال هم پدی پویږي چې دارو نه سونه ګران دی قدر مونو دا اوخ کی نه دی ورته له مغه شان پسل ګو دی قدر مونو دا خبرونه می تاسو ته کی خو دا شکیل د کور درد تکلیف کچا هم دا والی لیدلی دا تصویر ز بار بار تاسو ته ځکه خیم کچا دا ما شومان لیدلی قدر مونو نو رابطه دی وکي د سر رابطه وکي ډایرک دی به ان شاء الله خپل ځان رسي یا کچا دا ما شومان په لاس ورل ضرور شکیل سر رابطه وکي الله دې غم روکا چې کا زب چې کا پیدا بشو سه اوسه پیدا کوخه لاړو پسې کا